معظم علي. د ایمان، وطن او عدالت لپاره د انګریزي استعمار پر وړاندې د مبارزې اتل. معظم علي. یو جیشمه برخه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد. په تیره برخه کې مو دا وویل چې رضیه هغه لیک لوسته چې صدیق علي خپل پلار او مور ته لیکلی و. صدیق علي د اننپور کلا د دروازې پر برج ولاړ و او د لویدیځ لوري ته د انګریزي سپرو پوځ لیده. د هغوی مخکنی کنډک په عادي مزله د کلا په لور روان وړو. تر ټولو مخکنی یو سپاره سپین بیرغ پورته کړی و. لږ ځن وروسته دغه سپاره د کلا د توپونو او ټوپکونو دم ته برابر سوی و. د صدیق علي په اشاره څو سرتیرو هوایي ډزې وکړې. په هغه پسې یې د توپ یو ډز وکړ او انګریزي پوځ چې په ډېر ډاډه زړه وړاندې را روان و ودرېدی. څو دقیقې وروسته د انګریزي پوځ 4 تنه سپاره چې په یوه لاس کې یې سپین بیرغ و آسونه راوځغلول او د کلا دروازې ته نږدې راغلل. په هغوی کې یوه چې تر ټولو ستر پوځي منصبدار ښکارېدی په لوړ غږ وویل: پر سپین بیرغ ډزې کول د جګړې له اصولو سره مخالفت دی. ستاسو قومندان له موږ سره ژمنه کړې ده چې کلا به موږ ته سپاري. که د قومندان نیت بدل سوی وي نو دا به د هغې معاملې نه سرغړونې وي چې د بنډنور والي له موږ سره کړې ده. صدیق علي ځواب ورکړ: د بنډنور والي د میسور له حکومت سره خیانت کړی دی او د هغه قومندان غړغړی سوی دی چې د یوه خائن د امر منلو ته نیت کړی و. موږ تاسو پر سپین بیرغ ډزې نه دي کړې بلکې تاسو ته مو خبرداری درکړې دي چې تاسو په دې تمه د کلا د توپونو دم ته د برابرېدو هڅه مه کوئ چې دلته به ټول خائن اوسي. انګریزي منصبدار وویل: ایاز خان د بنډنور د والي په توګه د دې کلا په اړه له موږ سره یو تړون کړی دی چې د میسور حکومت د خپل واکمن والي له لوري د تړون د منلو پایبند دی. صدیق علي وویل: د بنډنور د والي رسمي دنده او مقام په هغه ورځ له منځه ولاړ چې له تاسو سره د بنډنور او د هیدرګړ پر سر معامله وکړه. تر هغه وروسته هغه یو خائن دی. انګریزي منصبدار وویل: موږ تاسو پر دې خبرو چې تاسو غلطي کوئ. تاسو له 2 ساعته زیات زموږ د پوځ مقابلې نشئ کولی. موږ تاسو ته 15 دقیقې وخت درکوو چې فکر وکړئ. تر هغه وروسته مو که مقاومت وکړ نو د ژمنې ماتولو په ګناه به د کلا یو سپاهي هم ژوندی پرې نږدو. صدیق علي ځواب ورکړ: که تاسو په 2 دقیقو کې بیرته ستانه نسئ نو زه به خپلو سرتیرو ته امر وکړم چې پر ګولۍ مو وولي. انګریزي سپاهیانو څو شېبې په خپلو کې خبرې کولې او بیا یې خپل اسونه بیرته راوګرځول. ناڅاپه صدیق علي ډېر لیرې ښې لوري ته 2 تنه سپاره ولیدل. ده د یو منصبدار له لاسه دربین واخیست او د افق په لور یې وکتل. ویې ویل: زما په ګمان دا کسان زموږ دي. لږ ځان وروسته یې 15 تنه سپاره ښه روښانه لیدل او بیا یې په زړه کې بې خونده درزا احساس کړه. څو شېبې په ځیر هغوی ته وکتل او بیا خپل ورور ته وویل: مسعوده، رضیه زما خبره ونه منله. د لاندې راکوزه او بهر پهرهدارانو ته ووایه چې هغوی دننه راپرېږدي. انګریزان د کلابندۍ لپاره کتارونه سموي او تر اوسه یې لکه چې دوی ته پام نه دی سوی، خو کېدای سي چې غلاته یې د راننوتلو د مخنیوي هڅه وکړي. مسعود علي په بیړه لاندې راکښته سو او صدیق علي په ډېره اندېښنه کله کیڼ لوري ته د انګریزانو پوځ ته کتل او کله به یې ښي اړخ ته 50 سپرو ته. اوس دا له دوربین پرته هم رضیه او د هغې ملګري پیژندل. ناڅاپه د انګریزي پوځ 2 تنه سپرو اسونه راچرګان کړل او وړاندې راغلل. غوښتل یې چې رضیه او نور ملګري را ایسار کړي، خو له برج نه پر هغوی د ګولۍ باران وسو او بیرته پر شا ولاړل. انګریزي پوځونو هم په ځواب کې ډزې وکړې، خو په دې ځنډ کې رضیه او د هغې ملګري کلا ته راننوتل. صدیق علي په منډه لاندې انګړ ته راکښته سو. ده د خپلو احساساتو سم اټکل نه سوی کولی.
د رضیه بدن په خولو لوند خیشت و. څو شېبې پام نسو چې دا د نااشنا خلکو په منځ کې ولاړه ده. بیا په سرجیکالي سترګې ولګېدې او په بیړه یې سترګې ښکته واچولې او پرده یې پر مخ راواچوله. مسعود علي له آس نه په راکوزېدو کې تکیه ورکړه او سرجیکالي وړاندې ورغلی. ورته ویې ویل رضیه تا ډېر بد وکړل. په دې کلا کې 400 ښځې او ماشومان پخوا پناه اخیسته ده او خدای خبر دی چې تر څو وخته پورې به یې دیوالونه د دښمن ګولۍ را ایثار کړي. رضیه ځواب ورکړ زه دې کلا ته د پناه لپاره نه یم راغلی، ته مې نوم په خپلو سرتیرو کې درسره ونیسه. صدیق علي وویل که ته د ښځو او ماشومانو احوال واخیستلی سې نو دا به هم ستر کار وي. مسعوده دا ښځو ته ورسوه. مسعود علي ورته وویل راځه، او رضیه په چوپه خوله ورپسې روانه سوه او د کلا هغه برخې ته ولاړل چې ښځې او ماشومان پکښې ځای پر ځای وه. صدیق علي خپلو سرتیرو او منصبدارانو ته وویل زما دوستانو، زموږ ته ارادې او همت د ازمایښت وخت را رسېدلی دی. موږ ته دا ویل سوي دي چې تر څو زموږ پوځ دلته نه وي رسېدلی نو دغه کلا به چې په هره بیه وي وساتو. که دغه کلا د دښمن لاس ته ورسي نو دغه ټوله سیمه به په خطر کې ولویږي. انګریزان د هیوادونو د فتح کولو مینې له زرګونو میله لیرې ځایه تر دې ځایه را رسولي دي. دوی تر 7 سمندرونو پورې غاړې ته د خپل قوم د برلاسي د بیرغ رپولو لپاره له موږ سره جګړې ته زړه ښه کړي دي او په دې جګړه کې دوی ته ماته او یا بری د مرګ او ژوند مسله نه ده. خو موږ د خپل عزت او ازادۍ او بقا لپاره جنګیږو. موږ د ژوندي پاتې کېدو لپاره باید دښمنانو ته دا ثابته کړو چې تاسو د ښکار لپاره داسې ځنګل ته راغلي یاست چې دلته د لیوانو او ګیدړانو پر ځای زمریان ژوند کوي. د یوه سرتیري په ژوند کې داسې وخت راځي چې د بري او ماتې نه بیا پروا سي او خپل ځان قربانوي. زه تاسو ته دا نسم ویلی چې په اننپور کې به زموږ د جګړې پایلې څه ډول وي. کیدای سي چې موږ ته پر وخت مرسته راورسیږي او دښمن د سمندر لوري ته ټیل وهو، او دا هم کیدای سي چې موږ د خپل وطن د خپلواکۍ په لاره کې قربان سو. په دواړو صورتو کې زموږ راتلونکي نسلونه دا نسي ویلی چې موږ د ذلت لاره غوره کړې وه. زه تاسو ته دا باور درکولی سم چې د دې کلا د هر سرتیري قرباني به د قوم په زرګونو خلک له تباهۍ نه وساتي. موږ باید دا ثابته کړو چې تر څو دښمن زموږ پر مړیو تیر نسي له اننپور نه وړاندې نسي تېرېدلی. محترمو اورېدونکو، 1 ساعت وروسته جګړه پیل سوه او د انګریزانو توپونو له 4 لوریو پر کلا ډزې کولې. په کلا کې د بارودو د اندازې له معلومولو وروسته صدیق علي خپل سرتیرو ته امر وکړ چې له ډېرې اړتیا پرته ډزې ونه کړي. قضا ماپښین انګریزانو له 4 لوریو پر کلا د ورختو هڅه وکړه، خو د کلا توپونو د لومړي ځل لپاره توندې ډزې وکړې او یرغل له سخت زیان سره وروسته شاتګ ته اړ سول. تر دې وروسته دښمن یوازې پر توپونو ډزې کولې. د لمر لوېدو پر وخت صدیق علي دربین پر سترګو کښېښود او د کلا په برج کې ولاړ و. د کلا پر شاوخوا د دښمن شمېر تر پخوا زیات سوی و او هغوی ځای ځای د وړوکو توپونو پر ځای درانه توپونه درول. د ماښام د اذان په اورېدو صدیق علي له برج نه راکښته سو او د لمونځ کوونکو په کتار کې ودرېدی. ناڅاپه له بهر نه د توپ یوه ګولۍ راغله او په یو برج ولګېده چې ټوټه یې لاندې انګړ ته راغلې. بیا له 4 لوریو ډېرې توندې ډزې پیل سوې. د لمانځه له ختمېدو وروسته سرتیري او منصبداران په خپلو مورچلو کې ودرېدل. دغه شپه د قیامت شپه وه. د دښمن توپخانې پرله پسې اورونه بادول. د کلا ډېر برجونه مات سول. په دیوالونو او بامونو کې درزونه پیدا سول. زیات شمېر سرتیري ټپیان او شهیدان سول. د شپې په وروستۍ برخه کې صدیق علي پر برجونو راوګرځېدل او بیا انګړ ته راکوز سو. د یوه سرتیري له لاسه یې مشال راواخیست او د کلا دننه یې ګزمه پیل کړه. ځای ځای د خپلو ملګرو مړي ولیدل. یوې پراخې خونې ته وننوت چې هلته څو ښځو د ټپیانو خدمت کاوه. د خونې په یو کنج کې یو سرتیري چې کمیس یې په وینو رنګ و له درده زګروی کاوه او رضیه د هغه پر سر پټۍ تړله. صدیق علي هغه ته نږدې ودرېدی. رضیه ده ته وکتل، بیا سترګې یې کښته واچولې. صدیق علي غوښتل څه ووایي خو غږ یې په ستوني کې خپ سو. بېرته را وګرځېدی او ګړندی له خونې را ووتی. لږ ځنډ وروسته دی بېرته برج ته وختي. 4 لورو ته را وګرځېدی.
او سرتیرو ته یې لازمي لارښوونې وکړې. بیا له دروازې سره په یو برج کې ودرېدی. د شپې په تیاره کې د توپونو د خولې لمبې د ښامار د پشهار په څېر سهمجنې او ویرونکې ښکارېدلې. ناڅاپه د نږدې د چا سلګۍ واورېدلې. څوک سو؟ ویې ویل څوک یې؟ یوه ښځینه غږ اوچت سو. ویې ویل زه یم رضیه. صدیق علي وویل ته دلته څه کوې؟ هغې ځواب ورکړ هیڅ نه. ته رانه خفه یې؟ صدیق علي ځواب ورکړ رضیې زه له تا نه خفه نه یم، خو باید دلته نوی راغلې. رضیې وویل دلته خو په سلګونه ښځې سته، خو زما په راتلو څه وسول؟ صدیق علي ځواب ورکړ دغه ښځې اننپور ته د دښمن د ناڅاپي پرمختګ له امله له مجبورۍ راټولې سوې. تا خو داسې څه اړتیا نه لیده. ما خپل کور ته ستا د استولو لارې چارې برابرې کړې وې. رضیه په سلګیو سوه. ویې ویل زه دلته له مرګه نه ویرېږم، خو دا نسم زغملی چې ته رانه خفه وې. صدیق علي وویل زه له تا نه خفه نه یم رضیې، خو کاشکې ته مې پر دې پوهولی سوای چې موږ دلته له ژونده مرګ ته ډېر نږدې یو. دښمن خپل ټول ځواک دلته راټول کړی دی. خدای خبر دی چې دوی به تر سبا پورې څومره نور لوی توپونه د دې کلا مخې ته نصب کړي. زموږ د باروتو ذخیره به نور الا یوه ورځ نوره هم پاته وي. زما د سرتیرو حوصلې لوړې دي، خو د ښځو او ماشومانو مسئلې ټول په اندېښنه کې اچولي یو. کاشکې تا زما خبرې منلی وای. رضیې وویل زه نه پوهېږم چې دلته ولې راغلم، یوازې دومره پوهېږم چې زموږ پړاو یو دی او زموږ لارې یو له بله نسي بېلېدلی. صدیق علي له لږ ځنډ وروسته وویل رضیې ته د دې لپاره دلته راغلې چې زه دلته وم؟ صدیق علي د ځواب پر ځای سلګۍ واورېدلې. هغه وویل رضیې رښتیا ووایه، دا دې په زړه کې در تېر نه سول چې زه ښایي له اننپور نه راستون نه سم او بیا تا ونه وینم؟ د رضیې سلګۍ ناڅاپه بندې سوې او هغې له څو شېبې وروسته ځواب ورکړ زه یوازې پر دې پوهېدم چې ته په یوه خطرناک سفر وتلی یې او ما نه غوښتل چې د خطر پر مهال له تا نه لیرې وم. تا غوښتل چې ما څرنګه وطن ته واستوې چې له خطره خوندي سم، خو ما ته له تا پرته ژوند بېمعنا و. ناڅاپه یوه ویرونکې چاودنه وسوه او له دې سره د برج یوه ستنه او د بام څو خښتې راولوېدې. بیا په یوه وخت د یوه له خولې رضیې او د بل صدیق علي ووتل او په بیړه دواړو یو او بل کلک سره نیولي وه. صدیق علي وویل رضیې ته خو روغه یې؟ رضیې وویل زه رکی روغه یم، خو پر تا وویرېدم، ته خو به نه وې ژوول سوی. صدیق علي هغه پرېښودله او ویې ویل رضیې ته لاندې کښته سه. څو ګامه لرې د مسعود علي غږ اوچت سو ورورجانه. صدیق علي وویل مسعوده څه خبره ده؟ مسعود ګړندی ورغلی او ویې ویل ورورجانه دغه برج رالویږي، تاسو ترې لیرې سئ. صدیق علي وویل ډېر ښه ده، ته رضیه لاندې بوځه. مسعود په رډو رضیې ته وکتل او ویې ویل ته دلته څه کوې؟ راځه. رضیه په چوپه خوله له برج نه ښکته روانه سوه. صدیق علي ورو پر دیوال وړاندې روان سو. سرتیرې په خپلو ځایو کې ولاړ وه او صدیق علي ته د هغوی چوپتیا تر کریغو هم زیاته دردونکې ښکاره سوه. د دښمن ډزې شېبه پر شېبه توندېدلې. لږ ځنډ وروسته د دیوال پر بله برخه کې د یو مصبدار سره خبرې کولې چې ناڅاپه چا لاندې له انګړ نه غږ وکړ قمندان صاحب. صدیق علي وړاندې ورغلی او ځواب یې ورکړ زه دلته یم، څه خبره ده؟ هغه نفر وویل مسعود علي خان ټپي سوی دی، تاسو لاندې راښکته سئ. د صدیق علي زړه ولوېدی، په بیړه لاندې راښکته سو او په منډه یې بیا خونې ته ننوتی. مسعود علي د ځکندن په حال کې پر غولي پروت و. د هغه له ټټر نه وینو داره وهله. څو تنه سرتیرې شاوخوا ته ولاړ وه او رضیه هکه پکه د هغه تر څنګ ناسته وه. صدیق علي د هغه تر څنګ کښېناست او ویې ویل مسعوده. د هغه پر شونډو یوه پیکه مسکا راخپره سوه او بیا یې څو شېبې وروسته سترګې پټې کړې او غاړه یې کږه سوه. د رضیې د وچو سترګو نه د اوښکو سیلاب رامات سو. یو منصبدار خونې ته وننوتی او صدیق علي ته رانږدې سو. ویې ویل ښاغلیه سهار رانږدې دی او د دښمن له وضعه داسې ښکاري چې پر کلا یرغل راوړي. محترمو اورېدونکو، د ورځې تر 8 بجو پورې د کلا برجونه او دیوالونه ځای مات سوي وه. دننه ډېرې کوټې پر کنډوالو بدل سوي وې. تر جنګېدونکو سرتیرو د ټپیانو او شهیدانو شمېر زیات سوی و. پر سرتیرو برسېره ډېرې ښځې او ماشومان هم د خونو پر بام لاندې سوي او مړه سوي وه. ماپښین مهال یو ځل بیا دښمن پر کلا د یرغل هڅه وکړه.
خو د کلا ساتونکو د توپونو او توپکو په توندو ډزو هغوی ماتې ته اړ کړل. د کلا د ساتونکو دغه بری د مړې کېدونکې ډیوې وروستۍ وړانګې وې. د دې بارود نور ختم سوي وه او صدیق علي هغوی ته دا امر کړی و چې نور له توپونو کار مه اخلئ. که دښمن بیا یرغل راوړ نو تورې او توپک به زموږ وروستۍ وسیله وي. قضا ماپښین د دښمن پلي پوځونه د توپخانې له ډزو نه جوخت ورو ورو وړاندې راغلل او نوي مورچلې یې جوړولې. صدیق علي د دیوال په یو مورچل کې ناست و او په دښمن یې ګولۍ اورولې. یو ځل ده پر دښمن ډز وکړ او ټوپک یې ډکاوه. چې چا ټوپک وړاندې کړ ورته ویې ویل دا واخله دا ډک دی. تش ټوپک ما ته راکړه زه یې په ډکولو پوهېږم. دا رضیه وه. صدیق علي په چوپه خوله ټوپک ته یې واخیست او دا د ده تر څنګ کښېنستله. د ټوپک په ډکولو بوخته سوه. صدیق علي نښه ونیول او ویې ویل رضیه لکه چې نور زموږ وروستی منزل ډېر رانږدې سوی دی. په زرګونه داسې خبرې وې چې ما غوښتل درته ویې کړم. غوښتل مې درسره کښېنم او د مسعود په باب خبرې درسره وکړم او درته ووایم چې د هغه ماشومتوب او ځواني څنګه تېره سوه. هغه څومره راباندې ګران و. د هغه له شهادت نه لږ مخکې ما فکر کاوه چې موږ سنګاپتم ته رسېدلي یو. موږ د کاویري د سیند پر غاړه چکر واهه. زه مې پلار او مور ته ستا په باب خبرې کوم او زما کشر ورور تا ته حیران دریان ګوري. رضیه وویل ما لکه چې هغه مهال په یوه کښتۍ کې له تا سره یو ځای سفر کاوه. موږ یوه داسې جزیرې ته روان و چې انسان هلته د جګړو له مصیبتونو نه بېغمه دی او هغه وطن پلوري د خپل وطن خپلواکي د وطن په یلغمارو نه پلوري. صدیق علي له ډز وروسته د رضیې له لاسه ټوپک واخیست او ویې ویل رضیې زما د ژوند تر ټولو ستره هیله دا وه چې یو بریالی کښتۍ چلوونکی سم او له بنګلور نه چې روان سوم دا مې په خوب کې هم نه لیدل چې زه به ناڅاپه د ځمکني پوځ یو قمندان سم. چې ته کوم وخت په کښتۍ کې سپره سوې نو هغه مهال دا چا ویلی سوی چې د یوه او بل د زړه د درزاګانو د اورېدو لپاره تقدیر موږ ته د اننپور کلا غوره کړې ده. رضیه وویل زه له تا نه یوه ژمنه غواړم او هغه دا چې ته به په کوم پړاو کې ما ته دا حکم نه کوې چې له سترګو دې پناه سم. صدیق علي وویل که تر 100 ساعتو پورې موږ ته مرسته راونه رسیږي نو د ښځو او ماشومانو لپاره به موږ وسلې غورځولو ته اړ سو. که دښمن دوی ته له دې ځایه وتلو ته ارادې سي نو زه دې ته تیار یم چې له خپلو پاتې سرتېرو سره د دوی په لاسو کې بندیان سو. که څه هم د دې جیل په موږ ته له مرګه بدتر وي. په هر صورت د دې کلا د قمندان په توګه چې زه د دې کلا نورو ښځو او ماشومانو ته څه حکم کوم نو هغه به ستا لپاره هم وي. د داسې وخت په رسېدو به زه ستا د حکم نه غاړه نه غړوم او زما باور دی چې زما په ژوند به داسې وخت را نه سي. ماښام مهال د کلا نور منصبدارانو صدیق علي ته وویل چې نور زموږ بارود بالکل ختم سوي دي. که تر لږ ځنډه پورې مرسته راونه رسیږي نو کیدای سي چې د شپې له لوري دښمن له څه ټینګار پرته کلا ته راننوځي. صدیق علي ځواب ورکړ اوس زموږ هدف دا دی چې دښمن تر ډېره وخته دلته په جګړه کې بوخت وساتو. موږ د دې شپې چیرولو هڅه باید وکړو. د شپې له خوا چې دښمن د کلا توپونه چوپ ولیدل نو خپل توپونه یې نور هم کلا ته رانږدې کړل او د دوی د ډزو اغېزې تر پخوا څو چنده ویجاړونکې وې. په کوم مورچل کې چې صدیق علي ناست و د هغې شاوخوا ته د دیوال یوه برخه لوېدلې وه. ده د ډېر ټینګار وروسته رضیه دې ته راضي کړه چې لاندې کښته سي. هغه د ښځو خونې ته ولاړه او پرېوته او لږ ځنډ وروسته خوب پرې راغلی. د شپې له تېرېدو وروسته د سهار په رڼا کې د اننپور کلا د ویرانې او بربادۍ یوه زړه برېښونکې ننداره وړاندې کوله. د کلا ساتونکو خپلې وروستۍ ګولۍ هم چلولې وې. صدیق علي په حیراني او مایوسۍ شاوخوا ته سترګې واړولې او یوه سرتېري ته یې امر وکړ چې پر برج سپین بیرغ ورپوي. د دښمن توپونه ناڅاپه چوپ سول. صدیق علي پر آس سپور سو او د کلا څخه راووتی. کوم 50 ګزه لرې ودرېدی. د دښمن د لیکو 2 تنه سپاره راووتل او د سلګو په رب کې صدیق علي ته راورسېدل او ودرېدل. صدیق علي وویل زه ستاسو قمندان ته له دې وړاندیز سره راغلی یم چې که تاسو په دې کلا کې ایستارو ښځو او ماشومانو ته د وتلو اجازه ورکړئ نو موږ دې ته چمتو یو چې کلا تاسو ته وسپارو. یو انګریزي منصبدار ځواب ورکړ ته له دې وړاندیز سره دې ته اړتیا نه لرې چې زموږ قمندان ته ورسې. زموږ قمندان له داسې خلکو سره خبرو ته تیار نه دی چې له ژمنې یې سرغړونه کړې ده او زموږ د سولې پر بیرغ یې ډزې کړې دي.
که ته بې له کومه شرطه وسلې ایښودلو ته چمتو نه وې نو ډزې به له سره پیل کړو او د کلا له نیولو وروسته به تاسو د ډېر بد چلند حقدار وګڼو. صدیق علي وویل کوم سړی چې د دې کلا په اړه له تاسو سره کومه ژمنه کړې وه هغه له میسور سره خیانت کړی و. منصبدار وویل موږ نه غواړو چې له تاسو سره په خبرو کې کېوځو، ته بېرته تللی سې. موږ پر دې باوري یو چې ستاسو پر مقاومت سربېره به تر 1 ساعت دغه کلا ونیسو. صدیق علي مایوسه سو، ویې ویل زه غواړم دا پوښتنه وکړم چې که موږ بې له شرطه دغه کلا تاسو ته وسپارو نو له ښځو او ماشومانو سره به څه چلند کوئ؟ منصبدار ځواب ورکړ ستاسو د وسلو غورځولو پوښتنه نه پیدا کیږي. موږ پوهیږو چې بارود مو ختم سوي دي او تاسو هغه مهال سپین بیرغ اوچت کړ چې له دې پرته بله لاره نه لري. نور زموږ وخت مه تېروئ. دا مو په خیر ده چې له څه شرط پرته وسله وغورځوئ. له ښځو او ماشومانو سره بد سلوک زموږ له شان سره نه ښایي، خو د هغوی په باب موږ ستاسو سره څه خبرو ته چمتو نه یو، ته تللی سې. صدیق علي مخ راواړوه او د کلا په لور یې راوکتل او بې له دې چې څه ووایي توره یې له ملا راپرانیستله او انګریزي منصبدار ته یې وړاندې کړ. لږ ځنډ وروسته د انګریزانو پوځ د بري له نغارو سره کلا ته ننوت. د انګریزي قومندان په امر یې د کلا ساتونکي چې زیاتره ټپیان وه بې وسلې کړل او یوې خواته یې ودرول. څو تنه سپایانو دوی ته ټوپونه ورواړول او مخې ته یې ودرول او نور یې له وږیو لیوانو په څېر پر ښځو ورکېوتل. چا د کومې ښځې ګاڼه ترې لوټول او کوم چا یې جامې څرلې. د ښځو او ماشومانو له کریږو سره د انګریزانو کرس کرس خنداګانې پورته کېدلې. صدیق علي دغه زړه برېښوونکې ننداره ونه زغملی سوه. هغه په یوه توپ وړاندې ورغلی، د لارې یو سپاهي یې راوغورځاوه او د سترګو په رپ کې یې پر یوه انګریز منصبدار چې یوه ځوانه انجلۍ یې تر ویښتانو نیولې وه او سنډله یې غوټه وکړه. ده په یوه سوک انګریزي منصبدار لاندې راوغورځاوه او بیا یې په دواړو لاسونو تر مرۍ ونیوی. سرتیرو د توپکونو په کنداغونو هغه وواهه او منصبدار یې ترې وژغوره او لاسونه یې په یوه پړي وتړل. په دې ځنډ کې د صدیق علي ملګرو له انګریزي پوځیانو سره بیرچې اخیستې وې او 6 تنه یې ووژل. انګریزانو د دې په ځواب کې ډله ایز وژنه پیل کړه او د سترګو په رپ کې یې 50 تنه بندیان ووژل. د دغه وحشتناکې وژنې بهیر کې څو تنو ښځو او پیغلو د دښمن د منګولو نه د خلاصون لپاره د کلا کوهي ته ځانونه وغورځول. انګریزي قومندان چې وضع راکابو کړه له پاتې بندیانو نه یې 60 تنه ګوشي کړل، لاسونه او پښې یې پرې وتړل او بیا یې دیوال ته ودرول. صدیق علي د هغوی په منځ کې و، له تندي څخه وینه بهېدله. د انګریزي سرتیرو په ډله له دیوال نه 2 ګامه لرې بندیانو ته مخامخ ودرېده. رضیه د 2 تنو ښځو سره د دیوال مخې ته د درېدلو بندیانو له 2 ګامه لرې ولاړه وه او په حیراني یې دې نندارې ته کتل. انګریزي قومندان خپل لاس اوچت کړ او سرتیرو توپکونه بندیانو ته نیغ ونیول. رضیه ناڅاپه د ښځو له منځه راووتله او د صدیق علي له نارو سره یې د هغه په لور منډه وکړه. دا د توپونو مخې ته ودرېدله او قومندان د پیل غږ وکړ او لاس یې ښکته کړ. د ټوپکو له هیبتناکو ډزو سره یوه ښځینه غږ اوچت سو، رضیه د صدیق علي له کوم 18 ګامه لرې راپرېوته او بیا راجګه سوه او بیا په مځکه وښویېده او د صدیق علي پر مړي ورپرېوته. لستر ارمانه نظرانه شوه ځواني، لستر ارمانه نظرانه شوه ځواني، د عشق پر یون ایره ایره شوه ځواني، د عشق پر یون ایره ایره شوه ځواني، پر خلیلی مسیر دا غلی سینا، پر خلیلی مسیر دا غلی سینا، لسپین ایمان صدقه شوه ځواني، لستر ارمان نظرانه. یو انګریزي منصبدار ورغلی او هڅه وکړه چې راپورته کړي، خو بیا یې خپل ملګرو ته وکتل او ویې ویل مړه سوې ده. لږ ځنډ وروسته انګریزي سرتیرو د بندیانو پر یوه بله ډله خپله نښه پخوله او کله چې بریمن پوځ د اننپور په کلا کې خپل بیرغ ته سلامي ووهله نو له 2 تنو ټپیانو او ناروغانو پرته چې دوی ډېر بې ازاره او بې وسه بلل او پرې ایښې یې وه، د کلا نورو ساتونکو د خپل ژوندانه مزل بشپړ کړی و. کومې ښځې چې پاتې وې په هغوی کې ډېرې لږ داسې وې چې پر مخونه یې د ټپونو نښې نه وې. محترمو اوریدونکو، معظم علي د ایاز خان د خیانت او د انګریزانو لاس ته
د بنور کلا د لوېدو خبر اورېدلی و. دی د صدیق او مسعود له کیسې نه تر ډېره وخته نه خبره و. یو سهار د پخوا په څېر فرحت له لمانځه وروسته د قرآن کریم تلاوت کاوه او معظم علي له مراد سره پوځي مدرسې ته د تلو لپاره ځان چمتو کاوه چې صابر دننه ورغلی او خبر یې ورکړ. یو پوځي منصبدار غواړي له تاسو سره وویني. هغه وایي چې له ملیبار نه مې یو مهم خبر راوړی دی. ما هغه په مېلمستون کې کښېنولی دی. معظم علي په خپل زړه کې بیا خوند ټکان احساس کړل او ګړندی د مېلمستون په لور ولاړی. لږ ځنډ وروسته یې د میسور د پوځ له یوه ستر سالار سره سړیمسه وکول. معظم علي ورته وویل مهرباني وکړه ته له ملیبار نه راغلی یې؟ منصبدار وویل هوکې زما نوم لطف علي بیګ دی. معظم علي ده ته نږدې کښېناست ویې ویل ما ستا نوم اورېدلی دی مهرباني وکړه. لطیف علي وویل معظم سلطان زه ستاسو خدمت ته رااستولی یم. زه افسوس کوم چې ښه خبر مې نه دی راوړی. معظم علي د لطیف علي پر صحرا سترګې شخې کړې او ویې ویل ته د صدیق مسعود او یا انور په باب غواړې څه ووایې؟ لطیف علي وویل هوکې ما د مسعود او صدیق په باب ډېر بد خبر راوړی دی. تر څو شېبو پورې د معظم علي له خولې غږ ونه ووت. بیا یې په خپ غږ وویل که زما زامونه په کوم ډګر کې دښمن ته شا نه وي کړی نو بل هیڅ خبر هم د هغوی په باب ماته ناوړه نه دی. ووایه څه خبر دې راوړی دی؟ لطیف علي وویل تاسو په اننپور کې د انګریزانو د ظلم خبرونه اورېدلي دي؟ معظم علي وویل هوکې صدیق علي خان د اننپور د کلا قمندان و او مسعود علي هم ورسره و او هغوی دواړه شهیدان سوي دي. معظم علي څو شېبې حق پک لطف علي ته کتل. بیا یې ورته وویل صدیق علي خو په سمندري پوځ کې و پر دې مې مغزه نه خلاصیږي چې هغه اننپور ته څه ډول ورسېدی؟ لطف علي ځواب ورکړ هغه له بنګنور نه پوځي سامان کنداپور ته یوړ. هلته د ایاز خان د خیانت په سبب داسې حالت راغلی چې د کنداپور د پوځ قومنده یې پر غاړه واخیسته. تر دې وروسته د بنور په شاوخوا کې زموږ پاتې نور پوځونه پر هغه ورټول سول. مسعود علي له پخوا نه هلته و. هغه د انګریزانو له یرغل نه څو ورځې مخکې د اسد خان سره هلته تللی و. اسد خان د کنداپور په جګړه کې شهید سو. له مرګ وړاندې هغه خپله دنده صدیق علي ته سپارلې وه. ما اورېدلی و چې اسد خان ستا انډیوال و. معظم علي وویل هوکې هغه زما ډېر خوږ انډیوال و. لطف علي وویل معظم سلطان د صدیق علي او مسعود علي په شهادت ډېر خفه سو. هغه ستا په نامه یو لیک هم راکړی دی. لطف علي یو لیک راوایست او معظم علي ته یې ورکړ. معظم علي لیک پرانیست. سلطان ټیپو لیکلي وه زما ګرانه اشنا زه لطف علي د یوه بد خبر سره تا ته در استوم. کاشکې زما الفاظ ستا د درد دوا کېدی سوی. زما د واکمنۍ ټولې خزانې د صدیق علي او مسعود علي په څېر شرشندیانو د وینې د یوه څاڅکي بیه نسي ادا کولی. تا څه موده وړاندې په جګړه کې د ګډون هیله کړې وه. ما ستا د غوښتنې ځواب ځکه در نه کړ چې د جګړې تر محاذ د سرنګ وطن په پوځي مدرسه کې تا ته ذاتي اړتیا وه. زما رایه اوس هم هغسې ده چې ته په سرنګ وطن کې ډېر اغېزمن کار کوې. خو که بیا هم ستا هیله وي نو چې څه وخت مو وغوښتل په خپل ځای په سرنګ وطن کې یو مناسب چاته خپله دنده وسپارې او دلته تشریف راوړې. زه په جګړه کې هم ستا په شان خلکو مشورو ته اړتیا لرم. د لیک له لوستلو وروسته معظم علي سر ځوړن واچاوه او په چرتونو کې ډوب سو. بیا یې لطف علي ته وکتل او ویې ویل تاسو د هغوی د شهادت په باب ښه سپیناوی کړی دی؟ لطف علي وویل هوکې د اننپور له وحشتناکه ډلهییز وژنې وروسته انګریزانو څو تنه ماشومان او ښځې چې زیاتره یې ټپیان وه موږ ته وسپارل. هغوی ستا د زامنو د شهادت خبر شا وواله. زما باور دی چې د اننپور پر کیسه خلک خبر سي نو د میسور هر اوسېدونکي به د دې پر جرأت او میړانه وویاړي. معظم علي وویل کاشکې چې د دې قرباني د دغه قوم برخلیک بدلولی سوای چې عزت او خپلواکي یې د څو وطن پلورو خاینانو په لاس کې ده. کاشکې په میسور کې بل ایاز پیدا نه سي. لطف علي وویل نور ما ته اجازه راکړه زه نن غواړم بیرته ولاړ سم. که تاسو غواړئ سلطان ته څه احوال واستوئ نو زه به یې ورسوم. معظم علي وویل تاسو زما له لورې د سلطان مننه وکړئ او ورته ووایاست چې زه به ډېر زر د هغه په خدمت کې حاضر سم. مسیر دا غلی سینه
لسپین ایمان صدقه شو ځواني لسپین ایمان صدقه شو ځواني. محترمو اوریدونکو، دا چې نور څه حالات مخته راځي او سلطان ټیپو به تر کومه ځایه پورې رسیږي دا به په راتلونکي برخو کې واورو. تر هغه وخته مو پر پاک سپېڅلي ځال رب سپارم. شاد آباد او بریالي اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هرونه جوړ شول صدیقي ښکلې عجیبه شوه ځواني. درد کی راویښ درد کی ویده پر هره دا چاله یاد یې را سره پر هره چې پر سینه یې پر هرونه جوړ شول صدیقي ښکلې عجیبه شوه ځواني. صدیقي ښکلې عجیبه شوه ځواني. لستر ارمانا نظرانه شوه ځواني د عشق پر یون ایره ایره شوه ځواني. پر خلیلې مسیر داغلې سینه لسپین ایمان صدقه شوه ځواني. لستر ارمانا نظرانه شوه ځواني.